وی د خار د شور د لوګو چې تنگ شم د کلی غیږه ته ځان ورسوم سر شم په کلو د پټو د کلی چې د فطرت غیږه ته ځان ورسوم سر ور تکې د مجولۍ کې غلې چې د مور غیږه ته ځان ورسوم چې لږه سا واخلم مور مې وایي چې کلی ته سره دښمنو لراتلی ستا خپلوان پردي شو ستا دوستان پردي شو خالی مې خپل ته چالی دور راتلی ولې د لوی خار سینه تنګ شو چې ته د کلی کوډه ګول راتلی سلامونه احترامات پیرزونې په پښتنه مینه زما د اړه خو منې دلته کې په دوبۍ الکوس کې دا پروګرام را جوړ شو د دې مرغرو خواله رالو د نوماندي په دیره کې او دغسې پروګرامونه را جوړول بندارونه دا د ژوندو خلکو علامت دی مسافري ګران کار دی په دغې باندې دلته کې چې زمونږ چوټیانې نو د شپې راغون شو خپلې ستړې پې دمکو مقدر استاد زمونږ سره په باجا باندې دی زرشاد استاد زمانه دې اړخته ناست دی په تبله باندې او د زرشاد استاد ډېره مننه کوو چې دا خدمت یې زمونږ نه ترلاسه کړو د کیمرامین او د عقلمند مشعل مننه کوو او سقی خانو وی هغه منافقینو خو د دې خلکو نه ډېر ښه وو هغو به جوماتونو ته بوتان راوړو دا خلک بمان راوړي تا خو د اسلام تصویر په داسې رنګ کې پیش کړو والله که چا ایمان راوړو والله که څوک ایمان راوړي ډېر ښه پروګرام له به راځو یو نغمه به اورو بقدر استاد